سلامونه اونی کې له خدای دې وکړي چې ټول دوستان راته دم غړي روغ او جوړو د صحت په جامو کې سستا سورور ستا سملګری ولس کشراله کوزه د وی نظیر انډیوال ستا سو په درانه خدمت کې ده خبرونه را سره په لایف کې ګډونو کوي او خبرونه را سره مخ کې شیر کوي چې تر اوسه نور هغه جاهله خلق پوه شي چې غنی بابا څومره قدر لري او په چا باندې قدر لري څوک څوک چا سره مقایسه کوي. زه د فیسبوک هغه بې علمه بې شخصیته بې فرهنګه خلکو ته دا وایم که غواړئ چې اتم د سنبلې بیا تکرار او تکرار او تکرار کوي نو ورکې مجاهل ته رایه ورکې، هغه مجاهل ته رایه ورکې چې د چوکۍ په سر باندې ټول ملک درته تباه برباد کړي. که تاسو منئ که نه منئ، غني زموږ رهبر ده، غني د افغانیت ویاړ ده، زموږ رهبر غني صاحب ده. که څوک یې مني او که څوک یې نه مني، زموږ رهبر غني صاحب ده. نو زه بیا هم د غني صاحب یو سندره تاسو ته شیر کول غواړم. زید د خپل کړه د پیړی وروسته غازی بابا زار اشرف غنی بابا اش تاسې ویډیو شیر کی اش ها ویډیوزان سره شیر کې چې تر ژوند ژوند دا وته دې
شیر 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 ویدو شیر فول شیر فول شیر ندیر دی زولم کم از کم کم تولا وطن د دل تانشی بابا دا وطن ته دشی بابا دا وطن د دل تانشی بابا سچ وړ ته دشی بابا ډیره مننه هغه چانه چې زمونږ ویډیو یې دم ګړی شیر کړی د نورو دوستانو ته رسولی. خو زه غواړم چې فول شیر سي، نور هم شیر سي، ستاسو نظرې به هم راخلم، تاسو ته به هم زنګونه وایم، تاسو ته به هم نوبت درکوم، د غني صاحب مینهوالو ته، د غني صاحب مخالفینو ته، هر چا ته به نوبت ورکوم. خو تاسو به راسره په خپرونه کې بره ونډه اخلئ. زمونږ ولسمشر زمونږ د زړه سر غني بابا ده. السلام علیکم ظالمانو په خلاف باندې ولاړ د مونږه ملاتړ کوو، مونږه مسیحان یو، زمونږ بابا د وعلیکم السلام ستړی مشه ځوان خیر اوسې مهرباني ورور. څنګه چل ده؟ چل چل وتا سره ورور. مخامخ کامرا دې مو بنده ورور، مخامخ کینه سیره دې ښکاره کې خبرې وکړو. کامرا مو بنده چې لارک روانم لایف مې دې وکړه. ښه ته چې لاره کې ورور جانه، لارې نه چیرته ګوشه ساده سوق چې ما سره په خبرون موقعیت سه انتخاب کی سه رخ په لو خي او په خه خستا لهجه کې خبرې وکي. کاغه مخالفت وعلیکم السلام، ستاسو ټولو سلامون ته هر کله کوم، هر کله وایم، هر کله راشي خبرونې ته، هر کله راشي. زه ګل مرجان چیلنج کوم مرجان ته مې چتره سما سره مناظر وکړو. غني بابا خو لا ډېر یو لوړ شخصیت دستړی مشهوره. سلامونه او احترامات الکوزای صاحب، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله او سلامت به وي. وعلیکم السلام ستړی مشهره کله درته. د غني بابا ځینې خلکو پرتوګونه ښکلي دي، اوبه یې لیدلې نه دي، وایي اوبه به څومره یې له وخته پرتوغ کله بیا د بدي مافي لوسو بوتن نوزی. آیا د غني بابا مرکه د داسې یو چا سره چې هغه ټول عمر جاهلیت کې تیر کړی، هغه ټول عمر په سینګار کې تیر کړی، هغه ټول عمر د ولس وینې څکلي، هغه ټول عمر چېرته یا رایشګاه کې تیر کړی، او یو کمپوډر چې په 12 کې څلور ځلې ناکام شوی، او بیا یې 2 میاشتنی کورس د ډاکټرۍ ویلی دی ګلمرجان، هغې مناظره دی او نړۍ دوم متفکر سره دا به توهین نه دی، هغې هغه رتبې ته، د هغې علم ته، د هغې اخلاقو ته به توهین نه باور وکړه. الکوزای صاحب زه خپله یعنې که درته ووایم، د افغانستان په حالاتو مې د زړه نه زړه بدېږي، او نه په سیاست کې ګوته وایم، خو دومره خوند یې وکړه نن، یعنې دومره خوند یې وکړه که نه، یعنې باور وکړه چې بېخي زیات خوشحاله شو. خو زه یعنې چاپېستله چې دومره خبر نه یم، خو وایي که نه ډېر ډېر وایي چې 2014 کال کې چې اول انتخاباتو په وخت کې دا ګلمرجان و راغلی، خو بس هغه وار یې راپاس کړه، بل خوند یې دومره خوند وکړ که نه، ماته یې په خپله ډېر خوند راکړ ډېر. بس ته غني بابا دې ژوندی وي، غني بابا دې لاره پیغام هغه چا ته چې د غني بابا په خلاف باندې خبرې کوي، وایي چې مناظرې ته حاضر نه شو، وډار شو. دوی دومره بیا عقل دي چې اوباما ته څوک درس ورکړي، هغه د یو کمپوډر د مزاید هغه د مناظرې نه یا د هغې نه ډارېږي. دا څومره بیا عقل خلک دي، زه حیران پاتې یم. بس الکوزای صاحب، بس خلکو ته به دومره وایم چې خدای دې هدایت ورته وکړي. بس نه پوهېږم، موږ خو تاسو بس په ژوندانه دې چا قدر نه کوو، هر کله چې لاړ شي بیا وروسته بیا عکسونه پوسټ کوو، ورپسې زړه ګناونکي پوسټونه کوو، په دې خاطر چې وایي زمونږ یو
تل تللی دی، یو پلانه تللی دی، خو کاش چې موږ تاسو پښتنو د یو داسې کس په ژوند قدر کولی او په ژوند یې مینه ورکولی، نو اوس به افغانستان له کومو حالاتو کې دی؟ په دې حالاتو کې به نه وای. خو افسوس موږ دلته چې موږ په ژوند د هیچا قدر نه کوو، چې کله مړ شي نو بیا ورپسې وا وا ډېره کوو، مننه، خیرات کوو. لکه ډېره بس مننه قربان شم، الکوزای څه جار شم، فرنګین شپه جار اشرف غنی بابا، قربان قربان دې شم، قربان دې شم، الکوزای څه سوای کې بغانی صاحب توهین میکنه، کسای کې میگه و د برنامه ما اشتراک میکنه، دو زدن ممنوع. هر کله بیا، هر کله بیا، هر افغانان غنی، ټول تاسو ولاړ غنی، یو ځل نسو وار غنی، ټول لتا قربان غنی، ته یو خاکسار غنی، ته یو عادل غنی، ته قهرمان غنی، ته د دې خاورې یو داسې واکدار غنی، ته چې ژوندی غنی او ته مو یې باچا غنی، بل څوک نه منو غنی، او بل به نه راضي غنی، ته به هم راضي غنی، ته به یې ګټې غنی، بیا به مډال وړې غنی، غله به ورکوې غنی، ګران افغانستان به ته ګل ودانوې غنی، ګران افغانستان به ته ګل ودانوې غنی، تا راوړو تاریخ مونږ ته، تا جوړ کړو هیواد غنی، تا سه یو ولاړ غنی، یو کلیوال نه غنی، ټول افغانستان غنی. نو الکوزیا صاحب غنی بابا په زړه کې ځای لري. واه واه، ستاسو د ځوانانو مینې د غنی صاحب سره، واه واه، ډېر ښکلی، ډېر ښکلی، ډېر ډېر. رحیمی صاحب زما په خیال باندې ستاسو ما ته مسین د چې کلم تاسو سره غږیږم، دلته غمازان ډېر دي، بیا ما ته زنګ راوي. هغه څوک چې تا ته ما سره غږیږي، چې تا ته زنګ وهي، نو خپ نه رې بلا کوا، خپ نه رې بلا کوټو اجازه، سیستم ختم کړه، به ما سره پای دي کې فرند نه بین دی، او رسو باسم نالو کوزه صاحب غنی بابا چې د زمونږ زړه د زمونږ جګر دا، یعنی بابا مونږه امیت کرزای دی، مونږه 15 کال 12 کال پاچاو، مونږ د بابا لفظ نو استعمال کړه، یعنی هغه وخت کې مونږ ورته قدر عزت لرو، زمونږ رهبر وو، زمونږ پاچاو د ټول افغانستان. نو چې دغه زوړ بابا مونږ ته راغی، کله په امسا باندې زی او کله چې زینو بس سکوري گاټي وګوري، ټول افغانستان وګوري، دغه نندارتون چې د کوم جوړ کې دانو، مونږ د فار ډېر غټه د افتخار خبره ده. نو ډېر خوښ شولم علاکو زه سیب لپ کې د وخت راکې وغه کې د موهر ډېر مننه، نو نسل ته زنګ ویا چې د غنی بابا سره ډېر مینه لري، دا غر غر کچیرته دغه د ګودر زازی او سو به ته یاد لري، کړه دغه لګزری په زمزمه باندې وې، دا وطن دې ویل تا نشي بابا، دا دې یاد ده، دا غزل مې نه ده یاد، خو دغه د وطن غزل به درته وایم چې ډېره دې ما خوښیږي. مهرباني. او سترګې او زړه متای د ژوند په متای، سترګې او زړه متای د ژوند په متای، شکر نعمت زمون چې ته یو شته متای، د مینې خوري رحیمی صاحب غږ در تورک کدم ستونزې دی ډېرې. وعلیکم السلام، ټول ستړي مشه، موږ همیشه د وطن منافع په منافع باندې کار کوو، افوم، اما وخت در اغله چې زه به د غنی صاحب ملاتړ وکوم، نه به غیر د چوکۍ غواړم، نه پیسې غواړم، نه بل شی غواړم، وخت در اغله چې پاکستان ور پسې خبرې کې، وخت در اغله چې ایران ور پسې خبرې کې، وخت در اغله چې داخل مجاهلین ور پسې خبرې کې، نو پوه شه چې دا یو
غیرتی شخص ته دوی لپاره به منګه کمپاین هم کوو، دلته به منګه ونډه هم ورکوو، دې ته به منګه هرکلی هم وایو. دا به منګ په خپل زړونو کې ځایو، ځکه چې د هر چا مخالفت زیاتیږي هغه شخص په نړۍ کې مطرح شخص سي. نو ده پسې چې پاکستان او ایران زور لګولی، نو دې نه دا پوه شي چې دا غنی یو شخصیت ده. غنی یو شخصیت ده، ولې ډاکټر عبدالله باندې حمله نه کیږي؟ ولې عبدالله باندې حمله نه کیږي؟ ولې د هغې د ولې د کرزي په حکومت کې ورسره حملې معملې موجودې نه وي؟ دومره غنی نړیوال سیاست لري، غنی به انشاءالله وطن نه غنی جوړوي او انشاءالله. چیرته په خپرونه کې ونډه اخلې؟ ویلي دي نو چې زنګ وما درته سترګې او زړه مته د رنځوب مته شکر مینې کورې زمن وطن مورې زمن. غنی بابا دې زمنده، غنی بابا ښه. راز محمد نقشبندی به چیش تو بیا که یک گپ بزنیم، تو بیا اینجا، بیا تو بیا که تو را مردم بشنو آسانه ای ده کومنت هر کس یک چیز گفته میتانه، بیا نی نرستی نه بر زنگ میزنیم. بیا کسی که نر نباشه دیگه چی فایده داره که من باش گپ بزنم؟ ده کومنت خو هر کس یک چیز تماشا کده میتانه. السلام علیکم. وعلیکم السلام پښتون اور السلام شرکل در تم وخت در ته در کوم علی کوزای صاحب زه له تو خبر کوم سبا کار ته زما اس می لایف ولی دونو دی مهرباني بابا بارک مهرباني زما خپل پښتون اور نه چې کوم رو نه دی نو کوم وطن کې دغه نه هله کو زی غنی بابا ملاتړ کی او دی غنی بابا په سی یو لاس یو مټه ودرېږي دا ګلمرجان دا پډریان دغه پسې بنه ګرځي نه باید غنی بابا هغه سړی ده چې په 2014 کال کې دا ګلمرجان او دا ټولو ته خپل زور خپل قوت ښودلی ده او تر اوسه پورې د پښتنو ورونو نه د ټولو افغانانو ورونو نه دا خواهش کوم چې تر اخره چې یو څاک وینم په ځان کې د غنی بابا ملاتړ وي کې اوسې ودرېږي. دا به موږ متن جوړوي او پښتون نوم به جګېږي، پښتو به جګېږي، لکه اوس چې پښتو ختمېږي ورځ په ورځ ختمېږي او دا ټول د موږ پښتنو له لاسه جهالت دی لاسه چې هېڅ پښتون وګړي په دوه د نورې ژبې ولوي، دوه پښتانه یو د نورې ژبې ولوي، دا دوه پښتانه به د بلې ژبې خبرې کوي، خپله پښتو به نه وایي. نو دا یې موږ جهالت دی، دې پسرې موږ ژبه هم خرابېږي، غني بابا توهین کېږي، هر څه توهین شوی ده. بس دا کوشش وکړي چې هر سړی هر ځوان هر پښتون باید غني بابا ملاتړ وکړي او تر اخرې ویني پرې څه ودرېږي. زما بدن کې چې دا یو څه ویني زه به څه درې کوم او نو ورونه ته هم دا هیله کوم چې غني بابا ملاتړ وکړي. ډېره مننه، ژوندی اوسې، بریالی اوسې، تاسو ته ښه رنګینه شپه قربان شم. فهیم شینواری صاحب، د خان یحیی صاحب نه وروسته تاسو ته زنګ وهمه، ځکه حاجي صاحب ډېر وخت کېږي مونږ سره په خپرونه کې ونډه نه ده اخیستې. حاجي صاحب شینواری صاحب وخت درکوم ولې نه په دواړو سترګو راځه. شینواری صاحب په خیر راغلی. لامونو نیکی هیلی محترمه تاته او د لایف ټولو اوریدونکو ته الله دا وکړه چې ټول به روغ او جوړ استئ. نو الکوزه صاحب لکه څنګه چې دې مخکې ورور وویلو چې په 2014 کې د دغې خلکو د دې ټولو یعنې هغه سویه علم پوهه او ولتیا معلومه کړې ده او ولسمشر غني دومره وزګار نه ده چې دغسې سینګار څه ورته سینګار خیل ورته کړي څه ورته سینګار چې کوي دوی سره خپل وخت خرابوي. شینواری صاحب تا باندې دور بابا ګران ده که غني صاحب خلاصې داسې د حیران کړم اوس نه پاګم جی که درته مجھے دور بابا را باندې ګران دی نو خدای پاک را نه خفه کوي خو الله پاک را باندې ګران دی ما د پاره دور بابا پیر بابا
اخون شریف بابا نه ما دعا کې پښتنه کړی ده زه تا ته وایم چې په تا باندې غني بابا ګران ده کدور بابا غني خو غني دی ګوره ښه نر غني باتور غني بابا غني زمری غني نر غني باتور غني بابا غني زمری غني دا وطن به جوړوي زمونږ بابا غني وا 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 اره کوزه صاحب د څه دی ورورا لاندې هغه دغه لیکلین د جبار خیل صاحب چې مونږ څنګه کولای شو چې کاسکر غونډه کې د کاسکر د کاسکر څنګه موږ هغه شاعر هغه مونږ راولو توراب صاحب سره چې په میز باندې ودرو یې د کاروان صاحب سره ودرو یې د ساحل صاحب سره ودرو نو اے اوس ګلمرجان راځي او د غنی بابا سره چې د مناظره کا زه یو خبره کوم د مخ کې ورو یو ټیک ته اشاره وکړه لکه د پښتنو دغه واغسته که څه هم موږ د شنو مخالفان یو خونه ډیره ښه خبره وکړه اے پښتنو د الله روی ته وګورئ کني موږ تاجک ازبک هزاره موږ ته ټول یو شیری والله که موږ دا فرق کوو زه خپل ځاني دغه ما چې کوم خپل نوم سره شینوار لیکره کنه د فیسبوک ته اداري په خاطر ما لیکره کنه دام زل ریکوم ځکه ما د پر افغانیت مهم دی خو خبره پدې کې ده ګلمرجان سره چې کوم کسان ولال دي کنه پر رب درته قسم کوم چې هغه سره د سمت د ژبي او د قوم په خاطر ولال دي او ولس مشر غني سره د ملت په خاطر باندې ولال دي نو په دې خاطر ګوري افغانان ورونو په ځانګړي توګه پښتون ورونو غني بابا ترای ورکړي دا سړی سل په سلو کې ولس مشر کړی اجرایه ریاست او بل ریاست د دینې وزګار کړی تاسو به وګورئ دا څنګه خدمت درته کا دا علم سره دی دا پوهه سره دی په دی اوس وخت کې لکوزه سب تاسو ته معلومه ده په ټوله نړۍ کې د ټوله نړۍ د ولس مشران نه تر زیات تعلیم یافته انسان دی څلور دی کڅو پی ایچ ډی نه لري اقتصاد کې ګوره دی پی ایچ ډی لري په سیاست کې دی ماشاءالله پوهه دی په نورو چارو کې ګوره د وطن په اصول باندې پوهیږي تاسو ګوره لکوزه سب جمعات او خونځای دواړه رانیولي دواړه جوړي دواړه ټولنې ته وړاندې کوي په تیر وختونو کې که فکر وکړئ زموږ ځنو ورس مشرانو مکتب رانیولی او جماعت یې پریښو ځنو بیا جماعت رانیولی او مکتب یې پریښو ولس مشر غني هغه ولس مشر دی چې دته د خپل ملت ټول هغه دغه ورته معلوم دي چې زما ملت په تش باندې خوشاله کوي هماغه کار کوي جماعت هم ورته جوړي مکتب هم ورته جوړي مثالونه خو ډیر شته دی دا د سلما بندر شو سلما بند شو دا هوی دالی زونه از مکنه لاري دا په زرهاو افغانان په عربو کې چې پراتو پاکستانی پاسپورت پانی د ورته افغانای پاسپورت ورک نورې په زرهاو عربو ته روپا ته امریکا ته تعلیمونو لپاره لګلي همدغه سي نظامی او د نورو زده کړو لپاره ته یو بلګه د ماته د عبد الله پلویان وړاندې کزه په دې پینځو کلونو کې څه کړای یو بلګه د وړاندې کچ دا کاری کړی یو پول جوړ کړای سره کې جوړ کړای روختن جوړ کړای 50 حکومت ور سره دی ګوري سفارتونه ونه غوختي ولایتونه ونه غوختي وزارتونه ونه غوختي د 15 کال ورس مشر د گریوان نه نیولو خو د فائدې یا د خدمت یو بلګه نشته دی دا خو ورته راي ور کړی والله بل دا خو 50 تی قابل نه لنډ غرزم جوړ کړی دی کسل پسلو کې مدا ولس مشرکو ټول افغانستان لاندې غریزم دته جوړي نو هیله غوښتنه کوم چې ملاتړ وکړي دا ملاتړ په حقیقت سره نه لري لاندې خبره خلکو ته پریده چې اوس خو پیژنې ما خو 15 شپږ دانې د بلاک کنډکټ ته ورزور خو چې معلوم شو و خدای دې سه خیر را پیښ جنگ را پیښ کې شر چې زمون پکې خیری بالکل زما فیسبوک د دې بیا کلو نړی درون شوی زه می فکر وکړم چې ګورم راتله چې هیڅ کومنت ضرورت نه بس غرزول می خندک ته می غرزول ځکه چې یو سړی په سلویخ کلو کې د عالم او د جاهل فرق نشي کولای هغه سړی ما سره په فیسبوک کې څه کوي افرین افرین یو سړی په سلویخ کلو کې د عالم د متفکر او د یو کمپیوټر او د یو قاتل دیو سنگار باکس توهین نه ده حقیقت ده دا توهین نه ده که څوک وی چې توهین دار څوک دی وی چې توهین ده دا غاز ده نه ده دیو سنگار کون کی دیو پی کی چون کی دیو غربت ملک رهبر چې هغه د سلویغ زورو دروشی په تن کې ګرځي په نړۍ کې شرمون کی شخص
هغې سره دا مقیاسه کوي، نو زه بیا چې کوم شینوار صاحب ما پرېکړه کړې، که چېرته غني صاحب نه بل څوک په آینده افغانستان کې رایه وګټله یې پاچا که، زه د افغانیت نه تېر یم. زه نور دا د جاهلانو نوم په ځان باندې نه منم. څلوېښت کاله چې دوی تفکیک د خوب بد نه شي کولی، بیا زور ته غټ کوله پچوم ورته یم چې زه افغان نه یم. دا د ښه په جار باندې اوري، دا اته سوه کسان دي، دغه اته نیم سوه کسان زورو ته به هم رسېږي، دا لایف به په میلیون ته. که غني نه بعد بل څوک رئیس جمهور سو، مخالف به د افغان زه یم. هره ورځ به افغان سپکوم، هر ورځ به تاریخ پسې ملنډې وهم، هر ورځ به قومونه سپکوم، هر ورځ به شخصیتونه سپکوم. خدای دې کړي چې بیا ما دلته دار ته زوړند کړي، خو دا کار به زه کوم. ولې چې په څلوېښت کلونو کې دوی د ښو د عالمو د جاهل فرق نه شي کولی. دوی لس درته وایم چې اسې هویت څه فایده چې بیا سې هویت زه ځان سره وساتم. چې څلوېښت کلو کې د نرو د ښځو فرق نه شي کولی، هسې هویت ته زما څه فایده چې زه په ځان باندې وتپم. زه به د هغه شی د هویت نمایندګي کوم چې هغه په څلوېښت کلو کې د عالمو د لنډغرو د پو د هغه شخص هغه ونه شي کولی، تفکیک ونه شي کولی. هېڅ به نه یم از افغان. دا واورئ ښه واورئ په جهرن، زه د افغان کلمه له سر نه زه لرې کوم بیا. بلکل الکوزی صاحب، دا ستا دا کوم خبره چې تا وکړه دې کې ډېر غټ مطلب پروت دی، خو که دا افغانان په دې باندې پوه شي، هغه په دې معنا باندې چې تا ورته ګوره د هغې خلکو ظلمونه وحشتونه خیانتونه ورته په ګوته کړو چې دا کابل چا وران کړ، دا اوس وګوره چې ما جهاد کړی، ما مقاومت کړی. تا مقاومت کړی نیکټۍ دپاره ده کړی دی، یوه نیکټۍ په $15,000 باندې اخلي. دا پیسې الکوزی صاحب ستا دي، دا زما دي، دا د هر افغان د بیت المال پیسې دي، دا د نړیوال چې کومک ورسره کوي. زموږ افغانان ډېر په دې باندې نه پوهېږي، هغوی دا فکر کوي چې ګوندې عبدالله سره کړي دي. نه، دا تا سره کړي، دا د افغانستان ملت سره دا کومک کوي، د نړیوال ښه. او هغه دوی راخلي په خپلو جیبونو کې اچوي. ښه غني بابا شینواری صاحب، شینواری صاحب دی عکسونه نه ګوري دا جاهل قوم چې دوی بیا مرته هرکلی کوي. ای شینواری صاحب، شینواری صاحب، زه درته چی وایم، زړه مې چوي په خدای که خوب راځي ګولۍ خورم، د خوب ګولۍ خورم، ځان ته اچوم چې شپې خوب راسي. خوب نه لرم، خوراک نشم کولی، میده مې داسې غنجه شوی ده، نور تکلیف راته پیدا کیږي. ته خبرې ولې یو شخص چې زما خور مور علم فرهنګ کلتور انانا ټولو ته زیان رسولی، هغه به په لوکسه دریشي کې راځي، ښه به پوهېږم چې ده بیا د بیدي مافي زما خور سره تجاوز کړی، او زه به بیا ورته هرکلی وایم چې راسه. نو مانه بیا د بیدي مافي مردګو د اوسو خرو بېشرف رزیل څوک ده؟ هېڅوک نشته، هېڅوک نشته. اوس مهمه خبره دلته دا پاتې چې و عالم سپین ږیری د پیسو نه موړ، هېڅ شي ته ضرورت نه، په زرهاو غمونه په سر باندې اخیستي. ایران سره جنګېږي، پاکستان سره جنګېږي، پاکستان سره جنګېږي، ایران سره جنګېږي، تاجکستان سره جنګېږي، ازبکستان سره جنګېږي، لکه زمری منځ کې ولاړ ده. هغوی خو لا پرېږده، د پاکستان ایسای خو درته په کونه کېنولې ده. درته وایم د ایران سپای پاسداران، د ایران دولت خو درته په کونه کېنولی ده. نړیوال له دې سیاست ته ایران پاتې دي. جسټین ترودو هېڅکله چاته نه وویلې چې دا استاز ده. جسټین ترودو د نړۍ په 2019 کې د نړۍ بهترین پاچا، د نړۍ بهترین هیواد، د نړۍ بهترین خلک اوسېدونکي یو شخص وای اشرف غني ته د زما سلام، دا زما استاز ده. بالکل داسې یو سړی من کې موجوده ده. موږ یې راوړو چا سره مقیاسه کوو؟ اخسری منګی منګوټی خورې یخ دده منګی منګوټی، دغه خلکو سره موږ مقیاسه کوو. دانش خبره زه به نه لیونی کېږم. بالکل صحیح خبره ده. دلته بدمرغي دار زموږ په ټولنه کې د حد نه زیات، البته ټول نه، خو په زیاترو کې چې دی لکه سیاسي شعور، ملي شعور او د هغه افغاني شعور پکې نشته. دی وجدان د خلکو منډی یو څو روپو پسې منډې وایي، لکه د وطن او د ځان آینده ته نه ګوري، هماغه حاضره موقتي ګټو ته ګوري، یا 15,000 ته، یا 10,000 ته، یا هماغه ډوډۍ ته چې هغه ورځي او هغه ډوډۍ ورنه خوري، دغې ته ګوري. و ظالمانو د آینده غم وکړی، د افغانستان د نورو هیوادونو سره د سیال کولو. عبدالله به سیال که عبدالله خو دا پرېږدي دی الکوزی صاحب، د خپل ځان تر څنګ نورو خپلو خپلوانو دی په وزارتونو سفارتونو په ولایتونو باندې جنجالونه کړي دي.
ولسمشر غني یو د تر زوی دی په مسکو کې سفیر وو، هغه هم د کرزي صاحب په وخت کې وو. هیڅوک دا ثبوت نه لري چې ولسمشر غني د په افغانستان کې د افغانستان نه بهر د کور جوړ کړی یا د کور اخیستی یا د مارکیټ جوړ کړی. دا په شیرپور کې فهیم ګولټیر سپای اوس مردار دی، دا د عبدالله او دا خلک په شیرپور کې خپل بنگلې لري، خپل مارکیټونه لري، دا په پیسې د کومه کړی؟ پنشیر خو ډیر یو غریب ولایت دی، یو غریزه ده، دا د کومه کړی؟ دا ولس دا فکر کوي نه. په تیره بیا د ننګرهار خلک، د کونړ، د لغمان، د پکتیا، پکتیکا، د شملور، دا ځوانان، دا تعلیم مفته، دوی دا فکر کړی کړی دی چې دا خو چې ما جهاد کړی دی، ما مقاومت قدیم، د چا سره مقاومت؟ بیا دا پیسې د کومه کړی؟ دا چې ورته دا دا نکټیانې، دا درویشیانې، دا ګانې ګانې، دا غوندي دا پیسې د کومه کې؟ دی ته نه ګوري، بس ورپسې دي. خبره په دې کې ده، ولس پانی غږ کو لکه څنګه چې له کوزه ستاوي ستاده خبره په حق ده چې بیا په کومه معنا باندې زه د افغان چغې وم، په کومه معنا باندې دا بیرغ بیا زه شاته اچوم چې افغانان په افغانیت باندې سای مربان نه ودرېږي؟ کاسوک اتم د سنبلې بیا هر ورځ تکرارول غواړي، اتم د سنبلې کاسوک غواړي خم یادېږي، خم یادېږي، وړکی نوم خم یادېږي، خم یادېږي چې دغه مجاهلینو یو ښځه ښکته کړله زما په مخ کې په لغت وهله چې دا سره رقم زیږول کېږي. من کابل نه تللو، د دې ننګرهار په خوا ته کابل کې هم تتلو، خم یادېږي، د موټر نه ښکته کړه په لغت وهله چې خاوند یې ورته ویل چې خدای ته وګوره مه کوه دا کار، خدای ته وګوره دا کار مه کوه. خاوند ته ویلي نو ته ونیسه دا خوله دې چې مونږ پکې تشي وکړو، ته ونیسه دا خوله دې چې مونږ پکې تشي وکړو، هغې نه بعد به زه ستا دا ناموس خوسی کړم، زه به هغه چا ته رایه ورکومه چې د یا به زما ناموس په لغته باندې وهي، زما په مخ خلکو مخکې به زیږی بچی پې، دا خو دا خو اسمان نه راغورځېدلی او که نه دوی خو مور نه وو زیږېدلي، او یا به زما د ورور یا زما یا به ستا په خوله کې متیازې کوي، د دې په بدله کې به تا خوشی کوي. ښه مې یادېږي، ښه مې یادېږي، یو بابا په 1000 روپۍ باندې بایسیکل اخیسته و، 15000 افغانۍ ترې غوښتلې، 15000 افغانۍ ترې غوښتلې، دا راکړه. هغه ویل اول مې دلته ووهه، کله چې د هغه ورته را تمبه کړه، دا کنداغ په دې خوله ورته غاښونه یې وښکل، پیسې ورته ورکړلې، بایسیکل مې ورته پرېښود، وې خدایه شکر دا خوله دې ماتېدو ده، وې په ملي بوس کې نارې والې، وې دا خوله دې ماتېدو ده. خلکو ته یې پوښتنه وکړه، ولې وې؟ په دقه خوله مې دې مردارو خلکو ته مکه مازومه کې دعا کړې وې چې خدای دا کامیاب کړي، دا خوله دې ماتېدو ده. مراولې هغه وخت چې بیا ستاسو د خور مور سرنوشت مجاهل په لاس کې، مروړې وې هغه وخت چې بیا پاکستان تا ته ناری کې مهاجره، مراولې هغه وخت چې بیا ایران کې تا ته غږ کې افغاني کثیف، او افغاني کثیف، مراولې هغه وخت دشي وخت یو ده. که دا وخت کې، که دغه موقع کې تاسې غني لاسه ورکړ، نور بیا د افغانستان هیڅ فکر مه کوئ، تاسې خپل نومونه بدل کړئ، لاړ شئ په خارج هیوادو کې، هویتونه هم تبدیل کړئ، اوسېږئ، ځکه بیا د جوړېدو نه ده. غني باندې چې تاسو فخر نه کوو، په غني چې تاسو ونه درېدلې، هېڅکله به تاسو وطن نور جوړ نه کړئ، او نه به وطن د ترقۍ په لور لاړ شي. خلکو سره کینه د اروپا ملکو خلکو، د بهرنیو خلکو سره رابطه ونیسئ، د غني په هکله پوښتنه ترې وکوئ. دا مه وایئ چې څونه وژل شوي، خلک مو وژني، خلک مو په دې وژني چې وطن مو په ترقۍ روان ده، خلک مو دا وژني چې موږ سیال سره سیال کیږو، خلک مو په دې باندې موږ ته دسیسې جوړوي چې موږ په کوم باندې بیا موږ محتاج سو، او بیا لاړ شو پاکستان کې مهاجر سو، بیا لاړ شو په ایران کې مهاجر سو. بالکل، ته ور خلاص کا. له کوزې سره ته تقریبا 1200 کسان دي، په 1200 کسانو کې 98% کې د غني بابا ملاتړ دي. دلته ماته کومنتونه ښکاري، یو یا دوه کسان پکې د ګلمرجان دي، ځکه دا هم بې شعور دي، د دوی شعور مړ، شعور نه لري، زمیر مړ دی. که دوی شعور پیدا کړ او زمیر ژوندی شي، دا هم د غني ملاتړ کا. باقي 98% کې ماشاءالله ماته کومنتونه ښکاري د غني بابا ملاتړ دي. زه د خبرنې خبره کوم، نه کوزې صاحب، ځکه ملګری نورم په تمه دي چې بیا خفن شي او دا هم نشي. هغه دا ضروره دوه خبرې دي، ولس کاندیدان دي، دا ټول افغانان ده، دا ولس کاندیدانو هر یو ته د چدی لکه بارو بار د فکر وکړه، دوی تیر کړنو ته وګوري. دوهم، دوی د یوټیوب ته لاړ شي، او په یوټیوب کې دا د دوه نوي، د یو نوي، دوه نوي، او دغه کلونو ویډیوګانې دروباسي،
چې کابل چا وران کړی دی، کابل کې زموږ افغانانې میندې خویندې چا جوړولي دي، سپینګیرې چا جوړولي دي، ماشومان اے مور هلته روانې، بچی هلته روانې، چغې لمباړې وایي، دا چا کړي دي؟ دا عبدالله کړي دي، دا حکمتیار صاحب کړي دي، دا سیاف کړي دي. هیچ چاته سیب کلمه مه استعمالوه، مجاهل ته کلمه، مجاهل ته د سیب کلمه استعمالول د 3 میلیونه شهیدان چې په کابل کې، په کابل کې خصوصا 3 میلیونه شهیدان مونږ ورکړي، هغې ته سپکاوی ده. هېڅکله مجاهل ته سیب مه استعمالوه. ما داسې اورېدلي دي، پرون ته یو کس وویل او دا به همداسې کېږي انشاءالله، حکمتیار د انتخاباتو په اخرانه ورځو کې د ولسمشر غنی نه به ملاتړ اعلانوي. دا زیات ساتي، دا زیات ساتي، دا زیات ساتي که نه؟ خیر خو بیا هم ستا خبره صحیح ده چې مثال دغه دی، دا دومره دغه به سړی ورته ور نه کا. ځکه یو خبر زه کوم بیا تاته خدای پاماني در کوم عزیبه، زما یو سرمعلم و، سرمعلم درس راکه و، هغه خپله مجاهلو سره و، خپله مجاهلو سره موجوده و. ویل په نړۍ کې به تور تاریخ د مجاهلو روی نه شي. هغوی د ننګرهار، د لغمان، د الینګار ولسوالۍ او د نورستان په دې هکلو کې فعالیت کوم. وی شپه مې ماته مشر ویلې، اوس نوم نه اخلمه، بده ده، سپکه ده، مړ شوی ده، هر شی چې سوی خدای به ورسره حساب کړي، چې راځه نن شپه موږ جشن لرو، ساتیري لرو. ما له چې څنګه ساتیري لرو، وی چې لاړو نران یې ورته په کوټه کې قلف کړل، سیاسرو سره دوی ننوتل، نران یې ورته په کوټه کې قلب کړل د جهاد په نامه باندې. ما وایي ځان مانه لعنت ووه، په مغه شپه مې ویلې چې نور تاسو سره به زه قدم چیرته کښېنږدم. تاسو خو د جهاد په نامه باندې نالت یاست، تاسو خو پوهېږئ ګینې مې لوی کړي دي، ټوپکونه مې لاس کړي. نران یې ورته پټوي او جنکۍ یا ښځې ګورې، هغوی سره شپه تېروي. دا خو یو بېناموسي ده، دا خو ته خپله د جهاد په نوم سپکاوی ده. هماغه چې وای ما دوی نه بس که بله ورځ د دوکان مخکې ولاړم، د دوکاندار یو خارو درلودله، نه برجورې دوکان کلا وه، وې دې کې یو خارو وه. دا مجاهل چې راغلل ډله، دوی چې وی راغلل، وې دا شارو ورته ویل چې لعنتي غلو، بیا راغلی، بیا راغلی، بیا راغلی. وای ما پوښتنه وکړله دوکاندار نه چې دا څنګه غله نارې وهي. وای همدغه مجاهل راغله، کورنۍ ورته ووژله، ښځو سره بې عزتي وکړله، مال او مته یې ورته ویوړه. یو شارو پاتې، شارو په دیوالونو ګرځي چې ډله ییزه خلک غټه ګیري واله ویني، خارو ورته نارې وایي چې غلو په درناله ته بیا راغلی. تو ګوره په حیوان کې دومره هش شته. حیوان مجاهل او جاهلیت پیژني، مګر افغانان په 40 کلو کې نه پیژني. پرتوګونه یې ښکلي دي، غني وایي وډار سو، چا نه وډه کم پوډر نه وډار سي. جینیوا خلک ورته دغه شی پاتې دي، جینیوا غونډه کې خلک داسې ولاړ دي، امریکا کې خلک ورته دروازې خولې ته راځي، هرکلی ورته وکړي. د هغې خبرو ته ټوله دنیا، د هغې مفکورې باندې 4 هیوادونه د اقتصادي بحران نه راوتي. کمپوډر نه وډار شو، کمپوډر په څه شي کې سینګار کې ورسره مقایسه کوي؟ ته څومره بیا عقل خلک دي، په خدای څومره بیا عقل خلک دي. همداسې ده. ای لاهور ته چې تللی و، په لاهور کې د پنجابیانو د پوهنتونونو پروفیسران ورته ناست و، هر یو سره کتابچه او قلم ورسره په لاس کې و، د ده هره خبره یې لیکله. وروره په چین کې یو ښار دی، د ښار نوم مانه هېر شو، د ولسمشر غني په طرحه باندې هغه جوړ شوی ده چې کم مصرف ورباندې شوی دی او په ډېر اساسي ډول جوړ شوی دی. دا خو د لږ دا خلک د مطالعه نه کوه، کنه لږ د ګوګل ته ورشي، کنه دا مطالعه کړه، غوږ ته نه ګوري، سپي پسې منډې وایي. نر غنی باتور غنی بابا غنی، دا به ودا نوی افغانستان غنی، نر غنی باتور غنی بابا غنی. زنده باد له کوزه صاحب، ډیره مننه، ډیره مننه. الله مو مال. په امریکا کې تاسو خلاخزه ورته راجیږي شوی، تاسو دنیا غارت کړی ده. په امریکا کې تاسو یا خزه ویډیو کتل کنه، خزه چور سره ویډیو کړی و، ناخزه چې جګه سور پسې وویل، څومره خبرې ورته وکولې. دا وی د تا میډیا نه ده چې ترې سه تا خلک وژلو، تل ته بیا کینیو تا دا خبرې شروع کړي. نه، خه په زغر ده ورته جواب ورکړه، خه په زغر ده باندې ورته جواب ورکړه. یحیی صاحب که چیرته راشه،
خام ډیره مننه ټولو دوستانو نه. سلامونه ونیکه هلی تاسو ته ټولو لیدونکو ته لکوزه سلام. وعلیکم السلام افغان صاحب ستړی مشه. مهرباني تاسو د غنی صاحب په حق لباندې څه ویل لري؟ او دا چې تاسو خوا ته ولاړ د عبدالله نوم به نه اخلو ورکه بده خبر ده چار شه ده بیا هم زموږ یو ځوان ده څه لرې توفیر څه لرې دا خلک چې د دوی په مناظرې په حق لباندې خبرې کوي دا او که غني انتخاب نه شو ستاسو عکس العمل به څه وي؟ یاره په اصل کې خو خبره داده چې څنګه مونږ تاسو لکه تیرې دورې مو لیدلې وو ټولې خبرې مونږ ستاسو د مخې عملي تیرې شولې. دا چې په وطن کې اکثریت څوک لري، محبوبیت څوک لري، استبداد څوک لري، دا ټولې معلومې دي او ښکاره خبرې دي. خو خبره اصلي دا ده چې مونږ تاسو هوښیار خلک شته دی، پوه شته دی، بااستعداده شته دی، باید همدغه چې دا تی انتخاب ځین انتخابو مو په سوشل میډیا باندې ټول خلک انتخابي چې دا سړی د کار سړی دی او مشر سړی دی او راتلونکی آینده زمونږ دا سړی مونږ دا توانمندي په کې نو چې دا رڼا راوستی شي که نه. خو افسوس بدبختانه چې مونږ په داسې کړیو کې ګیر یو چې مونږ څوک دې ته نه پرېږدي چې مونږ دغه سړی انتخاب کړو او مونږ ته په واقعیت کې یو بین الافغاني او اسلامي جامعه کې خدمت وکړي او وطن مخکې لاړ شي. ورور په دې باید پوه شو دا نن چې مونږ د کمې میډیا د سوشل میډیا د وبخه ډېر زیات وبخه لکوزی صاحب زما غږ درځي صاحب هو مهرباني تاسو زر زر خپلې خبرې خلاصې کړي ډېر دوستان په تمه دي مهرباني. نو مونږ خو زمونږ انتخاب هم بابا دی دې کې څه شک نشته دی خو مختلف ډلې دي او مختلف غدي د اتحادیون که چیرته د ډاکټر زما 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 بیانیه دی واورېدله که چیرته ډاکټر صاحب اشرف غني ناکام شو زه د افغانیت نوم ځان نه لرې کوم. اورم اورم غږ راځي زه د افغانیت نوم د ځان نه لرې کوم ستاسو عکس العمل به څه وي که چیرته غني صاحب پاچا نه شو؟ نو افغانیت نوم څنګه لکه دا مونږ ته باید چې واضح شي څنګه به مونږ ځان نه لرې کړو دا څنګه لرې کیږي؟ اول بس انکار کوم چې زه افغان نه یم، هویت مې لرې که زه دلته اوسېږم ورته یم کاناډایي ولي که زه د افغان هویت نه تېرېږم فسخه کوم. ګوره زه د تا سره په دې مبارزه کې د ملګری یم، هم سفر دی یم، زه درته هر وخت کې لیوال یم، زه د دغه سړي طرفدار یم، غواړم چې دغه شي او که دا چې نه کېږي د دې په مقابل کې مونږ دا نه کوو چې رزان د یو جم نه یا د یو طریقې نه هغه طریقه چې هغه طبیعي ده بنیادي ده چې په هیڅ وجه باندې مونږ دس بنیادي نه دس طبیعي نه ته کولای شي چې خپل هویت لري کې زه هغه سي هویت زه څه کوم غوږونی سه هغه هویت زه څه کوم چې سلویخ کلو کې په سلویخ کلو جنگ و جدل کې چې یو پاچا مونږ ته راغلی ده چې هغه د نړۍ دوم متفکر ده هغه په سیاست پوه ده په شخصیت ده د کمپوډر او د سیاست مدار و د نړۍ دوم متفکر د هغه فرق چې نسي کولی هسې هویت ماته څه په کار ده او هسې خلک ماته څه په کار دي زه څه کوم چې بیا وایم زه افغانه یم څه فایده وه؟ او د دې خبرې طرفدار یم حق په جانب یې او باید وروره خو زه دقه ویم کنه ګوره دلته وګوره زمونږ په خپل په دې ټوله بدنه کې دا یو لاس یو طرف ته کار کوي دا بل لاس بل طرف ته کار کوي مونږ باید اول په دې خاصو رکنونو باندې کار وکړو چې زمونږ دا بدنه او زمونږ حرکت زمونږ دید زمونږ گفتگو زمونږ ټول هر څه باید په یوه تکمه شي د هغې دپاره یو اتحاد او یو قوي عزم یو قوي سفر چې په خپلو کې مونږ باید تاسو داسې یو تشویقاتي کنفرانسونه چې د یو بل احترام ته قایله شو نو په هغه زما غږ درځي له کوزې صاحب مهرباني. نو زه تا در کومه ګوره دا زه ما تا ته چې کله دا خبره وکړه چې مونږ د افغانیت نه نشو وتلی که نه د هغې یوازینۍ او هغه اخرنۍ هغه په ژوندۍ بڼه ثبوت دار دا نن چې ته مبارزه کوې او دا زړه خورې او هلې ځلې کوې د کوم وخت بیا خو
نو چې کله زما چې کله زما هله زل زيون کله زما هله زل زيون نسی کله چې دوی پوی نشي د جاهل او د عقل تفکیک نشي کوله د اس ټولنه کې اوسېدل زما څه فائدې لري پاسه ټولنه باندې یادې دل زما څه فائدې لري در کوم اس معنا نه راکې زه در کوم کټ غرور زتا در کوم زتا در کوم یو دقه زتا در کوم بیا به پم دی ژبه بیا به پم دی ژبه تا بیا به پم دی ژبه م دی افغانانو په سر شخن مون بیا د نرسی ما ته د سوګ جواب راکی یو ځل می افغانانو په سر شخن شروع کړ نه نه بلس کشر افغانا دا ووري دا ووري دا ووري دا اختاریه مګنی دا زما دا زما نه نه دا زما یو پیغام د زړه سوز می دا کچیرته غنی د جزائر رورې ممنګ ته وی چې یره کاختاری غنی او کوم شورې غنی بس چې اشه ګور زما سوشل میډیا کې اجازه راکه زه چې په سوشل میډیا کې زما خبرونه ټول د وطن د منافع ملي په خاطر باندې رضوان نسل د اگا کول لپاره وخت ځای کوم وخت مې ځای کوم ځان مې خطره کې اچولې ده پیسې مې له لاسه ځي هر قرباني ته حاضر امدا کار کوم کچیرته غنی رهبر نشو خپه جهرن به زه افغانانو باندې رشخند وهم هر ورځ بر اعظم ورته زه افغان نه یم ورته مو هم د افغانیت اصلیت دی زه بیا وینی زتا کده نړۍ زتا کده ګلخانانو په سر کې چې اوس دا ټول دونه جګ جګ دی دومره جګ جګ دی زه بیا دی ګلخانانو ته ټول افغانان شرموم دا زما وعده ده دوی سره دا دلته زما وعده ووري بیا چې هر خبره نه جواب ورکړه بولس کشره لکوزه سبستا خبره خو به ان شاء الله تشو به زه نه دی او پیشګوئی دی زه بالکل در سره سل پسلو کې هغه ما تاییدوم ان شاء الله ما غسه بکیږي او تا دی خدای پاک په خپل هغه کې کم نه راولي د څه خبره به نه ان شاء الله خو زه تا ته یو خبره کوم یو پاچاو د وخت پاچاو هغه وی یو جنگ وکاو بیرته قب نشینی وکړه لکه چراغ تقریبا په څلورم سن په هغه کې پښتو کې دغه یو قصه وکړه په سوم کې وا وخت ډیر شوی د مان امیر شوی نو و هغه پاچا وکتل دی یو ډن په غاړه باندې کیناس د مې کوله چې داسې څنګه کیناس وی کتل یو دانه میګه تون نه مې ورسره نت کې کوم مشکل ده ستاسو نت کې کوم مشکل ده مشکل مو حل کړئ کوئی مشکل هر کله چې مسنجر مو بلاک کوي چې ما سر راځي او خلکو ته چې ما ته زنګ مو وها السلام علیکم کوزی سے وعلیکم السلام ستړی مشیر کله قربان دې شم څنګه لکه غاټ کمپین دې شروع کړل کوزی سے سالا تیار بس زمنګ رهبر د زمنګ مشر د زمنګ د نړۍ عمران خان د سمره درس ویلې والا عمران خان خو دس ډیر ولې خو انګلیش مې انګلیش باندې پوېږي زبردست علم لري نه نه کم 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 کوم زین فارغ ده کومه ډاکټورا لري والا په دې امریکا کې ویل له کوزې څخه موږ نه پوېږو چې هغه کم ځای کې ویل په ځا باندې کوم په پرونه پورې کرکټر په کرکټ کې لوبه کوله سیاست مداري پارټي ته خوستو ورزې دا غو خپل سیاست مداري په پارټي کې درس نه لولای خو کوي ویلې مې وادي کوم پونځي به ویلې کوم یو کې به خشتي آیا زمنګ ډاکټر صاحب شونه متفکر ده د نړۍ دوه متفکر ده ولا اشرف غنی فقابل سره دی په شی خو هر بجه په زدا سبق نه ویلی بهر ملک کې پاتې شوی مونږ خو دې نه پوي کو خلکو یو بانک کې غټ منیجر وو کو په خوا نو سیاست په لری چې دومره د افغانستان تاسو دی یو پیښوري تاسو دی یو پښتون په هیز باندې څه نظر لري آیا ډاکټر عبدالله بهتر د افغانستان لپاره که ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی والا د ذکر دی کو دې صاحب ګور اشرف غنی پښتون دی کنه او په افغانستان د پښتنو ملک دی نو د عبدالله خو تا ته پتر دی خو مخ کې چې کم څه کړی دی د کوټی والی چې کم د دوی تصویران دي کم دغه دي او اشرف غنی خو د بلک افغانستان خو سبات کلک ډیر دومره کچی
دغه افغانان غریبانان په کې لږ جن تیری پوه شو، نو که دغه پارسیوانو ته تاسو پاتې شوی نو بس خراب به هم را نه کړي. زما خوږ ورور عبدو، دعا کوه دعا کوه که چېرته غني بابا ناکامه شو زه ستا سره مبارزه کې کمې ما ته به بیا یو ځای راځو د افغانان به ټکو. ما مبارزې پرېښي دي، خو زه تا ته یو خبره کوم، یو سوال درته کوم. ابرار من دلای پولیس الله دې نه کړي چې بیا زه د افغانستان پسې لایف راشم یا زه د چا خور مور و کنځم. ما هر څه پرېښي دي، خو تا ته یو دا سوال کوم. ډېر زبردست انسان یې، ډېر ښکلي پرسنلټي ده، ښه فیمل به لري. تا چې را شي دا مه وایه چې زه د بې نظیر یار دا چل کومه، دا مه وایه. دا دې باندې لږ خبره راته کې نه، دا ته ګوره له کوجې صاحب ګوره د ورورولۍ په طریقه ته ویمه پوه شي. ما ولا خپل هر څه پرېښي دي زه نه کومه. صابر جانه دا لغات په دې رانه نه سی اخیستلی چې افغانستان چې بدبختۍ نه ونوځي، د افغانستان بدبختۍ د بېنظیرې وخت نه شروع شوې. او بېنظیرې یوه ښځه وه چې افغانستان کې ډېر خلکو ته مرګ ژوبله ورسوله. بېنظیره هغه ښځه وه چې د افغانستان شپېته کلنه اردوی له منځه ویوړه، د افغانستان سیاست له منځه ویوړه. تا ته به ګران یي، اما زه مخالف یم که ته ما سره د بېنظیرې په سر باندې مخالفت کوې. دا ګز دا میدان نه وکې ده، زه تا سره خور مور ده که مې چېرته خدای نه خسته ویل چې ورغله کوزه ګوره. زه تا ته خبره کوم، بیا دا ګز دا میدان ګوره ګوره. هر هغه سیاستمدار اجازه راکړه، هر هغه سیاستمدار چې پاکستان لپاره نه تمام خطرناک تمام شوی، پاکستان کې وژنه کړي، د پاکستان اقتصاد له منځه وړي، مهرباني سبا مریشه بیګا مریشه ورپسې وایه. زیغینه دفاع ګوره، ته بېنظیر دفاع نه شي کولای. بېنظیر او سیاست اره ګوزه صاحب، زه تا ته خبره کوم ګوره. اختلاف ساته چې کله یو انسان مړ شي کنه هغې ته لکه سپکاوی. دا پاکستان والا چې راځي کنه ستاسو مشرانو ته چې کنځل کوي، دورته چې بد کوي غول خورایي کاغه. مثلا هر څوک که زیشانی که بلی که بلی، خو زه تا ته دا خبره کوم چې ستا ښه ښایسته شکل دی، ښه مزیدار انسان یې، مړو ته توهین مه کوه. خدای دې خیر کړي، خدای دې خیر کړي. دا شکل چې دی وویل خدای دې خیر کړي. تا سره مې کار د سمن شاید به راسره کله وغږېږه، زه ورک که دا خبره وکړو وبه یې سره وګړو. ما سره وګرېږي روزاره پوه شي په هغه څه کې لایک تیرا والی دیر مینوالم، سخت مینوالم دی اسم شاید، او دیر دیر پو تکړه شخصیت ده. عباس دې زماري باز ربل راغلی مال پاکستان کې سال آتے ویل غرق شو. زه تا ته خبر کوم، الله دې ته وګا زما خبر اورا ان شاء الله. په دې ګورا ته د اسمل شاید یو ځل ما سره وغږوه مخامخ چې زور سره وغږیم. دا مې ارمان ده چې زه اسمل شاید سره وغږوم. اسمل شاید به هم سره وګړو، سید رحمان شینو به هم سره وګړو، خو زما خبره واوره. هغه خبرې خو بیا وروسته که اوس لایف کې جنجال مه جوړوه کنه. نه جوړومه جنجال، نه جوړومه. دا ستاسو دا کوم خلک چې کوم دی کنه، دا دلته دا وګوره ټول علیشه علیشه 007 علیشه 007 قسم په خدای ستاسو د افغانانو دومره بې تعلیمه خلک دی کنه. اوس ما ته قدردان یې، زه در سره مخامخ څنګه خبرې کوم؟ ته خلکو نو دوی ته دوی به هم زما څه وکړي پوه شي. زما څه کولی شي خاصې لکه مثلا هغه خپل قدردان یې، زه تا سره سمې خبرې کوم. دا د مخامخ صابر جان در ته نارې وهم اخلاق. زه تا ته اوس دا خبرې کوم چې ورځې تا نه ما سوال کړی و کنه. تا ته ملک وزیر صاحب ما دې مړو ته توهین مه کوه. تا ما ته ویل صابره ویل دا یو ورځې ما ته خټکې او خبره کړې وه کنه، یاد دې شي؟ نور لامین خټک ما سره ډاکټر صاحب نجیب تصویر پوه شو خیر لیکلی هغه ټایم کې علامې ډېرې ګرمې وې. نو تا ما ته وویل چې هغه ما ته یو خبره کړې وه. صابره به ویل ما ته ویل چې دا خبره په ما مشوره شي مه کوه، ما ته توهین مه کوه زموږ مشرانو ته. نو تا ویل چې هغه څه وخت ولار تېر شو. اوس خو نور لامین بلې هم نشته، اوس خو ستاسو مشرانو ته توهین هم نه کوي. ولې تاسو توهین کوئ پوه شو مړو ته؟ زه به داسې چلو کوم چې ته د پاکستان د دې خلکو نمایندګي وکړو چې زما مشرانو ته نور توهین نه سي، زه به د بېنظیرې لفظ لرې کړم. څوک یې کوي ستا؟ ما ته ووایه چې زه یې منې کوم. زشان یې کوي، طارق نادان یې کوي، جان حبیب یې کوي. توبه یو ښکلا جان حبیب ته هغه ماما بېګا لایف ختم کړو. توبه یو ښکلا
نادان توبه وکړه، نشان توبه وکړه، کله راغلی ته ماته ورځ وخه شام صحیح ده. دس چلوکو کنه نشته وګوی لایف راغله، زما دا خبره به استعمالیږي. که چیرته رانغله زه به وایم چې ری دی سي، اما سپکاوی دی نه کوي، کنزل دی نه کوي، بد دی نه وي. هر شی چې راځي ودی وي، مګر سپکاوی دی نه کوي. مشرانو ته د سپکاوی نه کوي، ونې نه وایي چې تا افغانیان داسې ظالم افغانیان یې که خو تم راځي افغانیان چې وایي خو د افغانیانو داسې داسې کوم ستا کورنۍ ته هم کنزل کوي. په خدای د علي شاه زیرو زیرون پلار ټولو نه بهتره شخصیت ده. په خدای د هغې ویړو ما وکتله، دومره ښایسته خبرې کوي، حقیقت خبرې کوي. ظالمه ته چې افغانانو ته کنزل کوي، خو تی ماته کوي. زه هم افغان یم، د افغان نه خو زه انکار کولی نه شم چې پښتون د هغه افغان ده. زه خو تنکار وګوره، هیڅوک هم دې الکوزیا هیڅوک هم تنکار نه کوي. پوه شو، پښتون هر یو افغان دی که نه؟ خو زه تا ته وایم که نه چې په دې کې لکه څه نشته دی. پوه شو، که څوک دغه ستا افغانستان ته کنزل کوي، غول خوري، که زیشان یې کوي، که بلې کوي، که بلې کوي، بد کوي، دا په خپل مقصد لګی دی. د پاکستان نمایندګي څوک هم نه کوي چې دا پردی خور مور کنځي. بل په افغانستان کې لږې مشکلات دي. پوه شو، زموږ خویندې میندې دي، امنګ ولې کنځو؟ ګوره دا امنګ څه کړي به دې سړی سوی ولډینګ کار غوندې به دې چشمې لګولې، تمام ورځ به دې کنځل کول. بس یو سوال د نه کوم، زما خبره او زه دې لایفونه ګورم. ګوره زه ډېر زیات خفه کېږم چې یو انسان مړي ته توهین کوي. بې نظیره مړه ده، مړي ته توهین مه کوه. ښه شخصیت یې ماشاءالله، ښه هر څه دله خدای پاک در کړي دي. مه کوه مړو ته توهین، وروره سوال درته کوم. ګوره مړو ته توهین مه کوه. دا وعده سوه که هغوی وکول نه کوي. غوره وکېده، ته خو ګوره تا مخکې ما ته ویلي چې دارالامین داسې چل کړی دی، ما بیا داسې چل وکړو، ما پرېښودو. حتی دا که ته دې ټولې دنیا ته کنځل وکړې، زه لایف نه کوم، نه راځم، نه افغانستان ته کنځل کوم. زه دا خبره کوم چې الله په دې افغانستان کې دغه زموږ پښتانه چې کوم دي، دغه هم زموږ وروڼه دي. په دویم دې داسې وخت راشي لکه پاکستان کې، دویم خوشحالي غواړي. زه آبادي غواړم، زه افغانستان ته نور نه کنځل کوم، نه دا سوال به په مونځ کې هم کوم، داسې مله کوم چې خدای پاک دې دلته امن راولي. زموږ وروڼه دي، پښتانه دي. بس با دغه زه درنه غواړم، کله چې ته ما سره یو شوې، زه تا ته دا وروڼه دي، خدای دې امن راولي زما له خوا نه. به زه تا نه بغیر هم یم، زه تا نه بغیر هم یم، خو زه ستا لپاره زه نه یم. خبرې هغه زما خپله مننه چې خپرونه کې دې ونډه واخیستله. خبرې زه تا ته دا وایم، زه کار لرم فقط یو سون هغه لپاره راغلم، باید لږ لږ وخت ورکړم. صابر جان خزه تاسو دا خبره کومه خدا خبره واوره. سلامونه وروره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام رسول الله، څنګه خیر؟ الحمدلله خیر. کوم ځای سره تعلق ساتو وروره؟ زه خو پښتون یم، د ټول نغټه خبردار تعلق ډېر ښه ډېر ښه. ټول نغټه خبردار د پښتون یم. مهرباني زمونږ خپرونه نن د ډاکټر صاحب اشرف غني په حقله باندې، د هغه هم یو پښتون د څه نظر لري چې په افغانستان کې د دې په مقابل کې ځینې خلک ولاړ دي. مهرباني. ریسپیکټ ته لرم، هر یو پښتون تکړه لړ دی او کده بر دی دلته دی. قربان دې شم، تم زموږ قربان دې. کم سړی د پښتون خبره کوي که په ارزه کې، که پښتون د دنیا په هر تن کې رغه زما ځان دی، زه پر خپل سر قربان قربان مشم. تاسو دا خو باندې تاسو د پښتنو نماینده یاست، د پښتنو سره چې هر څوک مینه لري، هغه خپل پښتون د پښتنې کورنۍ کې اوسېدلی. دا خو به تعالی پته ولګي چې کله د پښتون په باره کې څوک خبره وکړي، ته اوټ اف کنټري ودرېدلې او ستا د میټر 99 شي. پوهېږم، دا خو په ملک کې خلک دي چې په څه باندې نه پوهېږي، نفرتونه خورۍ یوه درېدله. پښتون ما ته کنځلې کوي، تا ته خپله مور خور یاد، ستا خور زما خور ده، زما خور ستا ده، ولې کنځلې کوي یار؟ بېشک قسم په خدای دا ته چې را کومه ژبه وایې که نه، زه په دې باندې ځان قربانوم، ځان. دا زما دین دی، دا زما ایمان دی، تاته پته ده. او باقي کوم خلک چې دي که نه، تاسو ته یو خبره کوم، عمر کې نه ډېر دغه خبره ته کوم، هو ما کوي به نه،
سپیډر غافي د چا په خبرو پسې بنځي چې کم کم کسان ریل کې څه کوي که نه خبرې نه کوي یا سامنے راځي صحیح ده دا کوم چې په ویډیوګانو کنځلې کوي افغان دا چلی پاکستان هغه چلی کو نه پنجابي په موږ په پښتنو پسې ویډیو وکړه خو پښتانه په پښتنو پسې لګیا دي تا چېرته ولیدلو چې موږ پسې پنجابیانو ویډیو وکړه مطلب صرف او صرف درد په دې بن راځي خو موږ پښتانه په یو بل پسې لګیا پلیز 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 څه مطلب ښه خبره ده باید منګ هم همدغه غواړو منګ هم دا غواړو چې پښتنو که په موږ باندې ظلم روان ده تاسو زموږ ورونه یاستې تاسو زموږ مټ یاستې تاسو موږ سره غږ جګ کړئ تاسو پښتونخوا کې درې شپېته میلیونه پښتانه اوسېږي درې شپېته میلیونه زموږ د افغانستان په نفوس دوه برابره پښتانه اوسېږي دولت ته وړاندې سئ دولت ته وایه چې افغانانو سره ورورولي شروع کړه دولت ته وایه چې موجودې زه زنګ درته وایم یحیا صاحب دوه ځلې مې درته زنګ ورانه دولت ته وایه دغه دهشتګردیانې چې د پاکستان په نامه باندې کېږي که هر څوک یې کوي دا بند یې کوي موږ سره باډر خلاص کوي موږ سره تجارت شروع کوي موږ سره ورورولیانې موږ سره مینه شروع کوي که دا درې شپېته میلیونه پښتانه د پاکستان دولت ته ودرېږي هرو مروی خبره منل کېږي ځکه چې پاکستان ساتلی پښتون ده پښتون چې نه وي د پاکستان ساتنه ناممکنه ده دا پښتون ده چې باډر کې شهیدېږي دا پښتون ده چې ګولۍ خوري کشمیر کې شهیدېږي ستاسو خبره کټ کوم ستاسو د دې ویډیو په دغه باندې یو پیغام ورکوم افغانستان کې امن پکار دی امن که په افغانستان کې امن زما په پاکستان کې امن دی بېشکه د ټول نړۍ خبردار که زه په افغانستان کې امن راولم نو زما پاکستان سیف دی بله دا خبره ده ستاسو ډېر وخت نه خرابوم ښکلی چې څومره ښکلی تاسو یې که نه دومره ښکلی خبرې کوئ واوړئ د کنځلو نه دا څوک چې کنځلې کوي که نه تاسو ته څه وایم پزول دي قسم دې قسم کولی شي بس که مخامخ راله خبرې هم نه شي کولی مخامخ ړومبې راځي نه دا زما یو خبره نوټ کړي مخامخ به نه راځي چېرته به نه راځي دا صرف او صرف د ویډیو خبرې کوي ډېره مننه قربان مشم ښکلی سړی په کامل کې زیږېدلی په پښتو باندې مین شخص یې سلام دی درته ډېره مننه زموږ په زړه کې ځای لري قربان مشم مهرباني بس ویل خدا غلرم ولسمشر ورو چې دا ولسمشر محمد اشرف غنی په خیر سره بیا راشي او نره نره پوچو ایو کدا ډیر ښه خواند وکاو دا ډیر ښه خواند وکاو وردا کارور می او کچیر تستا صفایمم دلته مشر د دم پخ مم پخ دا دا پای وردا ته خو یو پیغام پری د تم وردا کې هغه وردا دا پای وردا ته چې چټی د نټ زیږي دوزه نه وره او یادی دا دی وردک کلمه زان نه لری کی ولا دا بیک کور کړه و موږ سینم بات کړل ګور یادی دوزی نه ولی بس تی کی او یادی یو دی وردک نیم دی دون لری دا وردک کلمه دی تل لری کی ځکه وردک کو کیر ستر ستر شخصیتونه موجود دی ولا دا خبر دی خو که بس دا غدوا کورونه دی وک یو دی وردک تخلص دی دون لری کو او یو دی دوزی نه ولی دی زهر کدیر پر کانتا اشرف غنی دې چټي چټي اخترونه نه ورکوي یاره د افغانستان سیاست ما د پاکستان په پښتو فلمونه جوړ شوی دی فکر دره ورکه کوي بخیرش خان دې ته جوړ کړی دی پوه شي په خیر ته دغه دوه وکیا چوره بیا ورته روشي د نر پر کم ته پوچوي ورته وکړه د زور مورون او د زور مورون اسی ټول دې پھولوندې کو پوه شي ما خو دا ویلی دی زما خو پیغام هر کچیر ته ډاکټر صاحب اشرف غنی همزه پاچانو سوز دی افغان کلمه ل خپل نوم نه لری کوم والا موږ کسب خدای ز خپل پسلو کې ان شاء الله مطمئن يم پوښ وی چې دی
بل څوک نه کیږي نه کېدلی شي او نه شو ته به راسره یو ځای د افغان کلمه لرې که ځکه څلوېښت کاله چې څوک د جاهل او د عقل فرق نه شي کولی په هغه نړۍ کې څه کول په کار دي هغه هویت بالکل سل په سلو کې انشاءالله دی نر دی ولس کشره پوه شوې چورت به نه وایه دا چیټي چیټو زمارانه وو دا لړمانه وو دا مږې کونکري دا ټرون په در نه خوري نه کېدای شي نه امکان لري ډېره مننه ورور مې تاسو ته رنګینه شپه غواړم تاسو نه هم چنان چې وخت هم راکړل بس ټولو ملګرو ته ښه شپه لرم غواړم مخې ته ښه شي حاجي صاحب تاسو یو مسیج راته وکوئ یحیی صاحب حاجي صاحب خان یحیی خو یو وخت کې هم فکر و زه نه پوهېږم چې اوس د تا فکر به څنګه شوی حاجي صاحب خان یحیی سلامونه جوړ تکړه دي کو زیر ستړی من شهر کلی درته وایم مننه کور نه ممکن ته شروع کړي د اخر خیال خیاطانو سره یو ځای سي نه زه خیاطي نه کوم زه خیاطي نه کوم زه هم نیوکه کوم د نیوکه وخت کې نیوکه کوم د سپانسر وخت کې سپانسر کوم اما که خیاطي وخت یې هغه سلی رښتاته خیاطي کوي تا ته معلومات ده چې د غني صاحب په خلاف ما پوسټونه هم کړي دي غږېدلی مې ما نیوکه زما په ځای باندې ده کله چې زما د وطن منافع ملي خبر راشي بیا هغه که زه یو کېږم بیا که سل پکې زما تاوان هم وي خیر ده بیا به لږ ځل هغوی سره یو کېږو ځکه چې اوس غني صاحب دې حال ته راوستی ده چې تا ته معلوم ده چې یو کمپوډر ځان هغې سره برابروي نو موږ ته مرګ نه ده په کار چې د هغې سپانسر ونه کوو خبره دې ځکې د الکوزی صاحب په داسې شرایطو کې چې موږ د ښه او د بد انتخاب ونه کړو نو دا دا معنی ورکوي چې موږ جاهله یو بالکل جاهله یو ځکه یو کال چې په څلوېښت کلنې جګړه کې لاس په وینو سور وي او د وینو په منځ کې لوبې کړې وي څلوېښت کاله هغه څنګه د ما د مملکت یو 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 څنګه سنبال کولی شي هغه سنبال کولو لاره هغه ته نه ده معلومه هغه ځکه چې په وینو کې راغټ شوی ده او هر او هغه که چې څلوېښت کال یې په تعلیم کې وخت تیر کړی ده تعلیم یې کړی ده که څومره خراب هم سي یو مثبت لاره د هېواد ته پیدا کولی شي یو ښه لاره ورته انتخاب کولی شي راتېرېږو دې نه چې د سولې په باره کې دغه ځینې پلاستیکي سیاستمدار ډېر ډېر نېغ نېغ سو پرونه پورې روسیا کې روسیا ته کاپیر ویلې د کاپیر نوم یې ورکول او جهاد یې ورسره روابو بدل پرونه بله ورځ وړاندې ورناست مخکې په چوکیو ورسره ناست و همدغه غني وو همدغو سیاستمدارانو مخه یې ونیوله دوی خو دا حکومت خرڅ کړی و په پنجاب باندې دوی خو حکومت خرڅ کړی وو په دې امریکا باندې بیا به هماغه خلک و چې ویښته غټ مه پرېږده در باندې کل کول به یې د بازار مخکې به یې رانیولې لکه سیرلۍ چې څه مړوي او لارې کې داسې به یې رانیولې ملا به یې در باندې کوپول او ویښته به یې در باندې کټ کول ږیره او اسلامیت به د دوی پر خوښه باندې عملي کول نو خبره دې ډاکټر صاحب که چېرته ډاکټر صاحب اشرف غني پاچا نو سو ستاسو عکس العمل به څه وي ته خو غټ خیاط یې زما عکس العمل به دا وي چې زه سوچ له دې هر څه نه در تېرېږم هر څه دا پوسټونه د خیاطي هر څه نه لاس اخلم د افغان کلمه به څنګه یو چا چې څوک درنه پوښتنه کوي ته به ورته وایې چې زه افغان یم دا خو رانه مه اخله دا خو نیم دې باندې خو هم د لنډغرو سره پنځه کاله وډه څلوېښت کاله چې څلوېښت کاله چې دا جګړې روانې دي که نه دا یې موږ وایو تاسو اوس زما عمر دغه دسه کم نور دېرش کاله کېږي دا جګړې موږ وینو وینو په دغو کلونو کې چې زه او ته تفکیک د ښو بد نه سو کولی سه هویت ما تا ته څه فایده کوي ګوره الکوزی صاحب ما ته یې کولی سو ما ته یې کولی سو هماغه خلک چې اوسېږي اوس ګوره په افغانستان کې خلک اوسېږي د افغانانو په نوم باندې اوسېږي او تاسو څه وایې نو هغه هویت تا ته څه فایده کوي چې خپل هویت نه طرفداري نه شي کولی اوس ګوره معلومه خبره ده اوس ګوره ډاکټر عبدالله عبدالله د افغانیت نه د هویت نه انکار کړی ده انکار یې کړی اوس هماغه سړي ته چې خلک رایه ورکړي هغه پاچا سو نو بیا څه ضرورت ده چې ته افغان ځان باندې افغان نوم دي خو تېر شه د هویت نه نو
الکوزای سیب سوچ وی پکې نه لګي. خیر کرانه کامیاب شي، نه خیر کرانه کامیاب شي. دا دوله ځکه زه پوهېږم کنه، زه په دې تم پوهېږي، زم پوهېږم چې دا سړی نشي کامیابېدلی. دا صرف خوشحاله کوي لکه موږ نادان ګلخان سي وو، موږ خوشحاله کول، موږ ذهنیت ورکول، پوه شوې؟ نو عبدالله په دې خوشحاله کوو، نسته دته چوکۍ، ما نسته خو دا نه وایي کېږي، ډوزي. یا خو نه کېږي، یا خو معلومه خبره ده چې زه یې خپل افغانیت لري کوم، که وشو نو بیا به مجبور زه لري کوم، بیا به هره ورځ ته راځي ما ته به جواب راکوي، ته بیا افغان او زه بیا تا ته د افغانیت د افغانانو پوښتنې درنه کوم چې افغان څه معنا ورکوي او دا چی معنی. بیا نو خدای دې خیر کړي، زما خوله دې خدای نه سپړي. بیا به داسې کار وکړو، په هغه وخت به فیصله وکړو چې انتخابات تېر شي. ډېره مننه وقار صاحب چې خپرونه کې د ونډه خان یحیی صاحب ته وخت ورکوم، زه نو خپرونه قطع کوم. دا یو دانه سلیم افریدي ما ته لیکلي وي، ته یو شرابي شخص که چېرته په لاس مې راغلی غول دې له پزې باسم. نو زه خو اول تا ته دا وایم چې انسانیت ته احترام وساته، شراب مراب دا عادي خبرې دي، اول انسانیت ته احترام وساته. او زه هغه شخص یم چې بغیر د خدای نه مې هېچا ته سر نه ده ټیټ کړی او نه به یې ټیټوم. که چېرته خدای راته جزا راکوي، له خولې باسي، له پزې باسي، چې هر ځای باسي باسي، بنده دا کار را سره نه شي کولای. نو افریدی صاحب بیا هم درنه مننه چې ته دومره ښه شخصیت لرې. وقار صاحب مننه قربان درس به ورکړو، را به سي دلته به ګپ پر سره ولګو، چای به هم پرې وڅښو، بیا به بېرته پښتونخوا ته ور ولېږو. څنګه دې خوښه ده؟ نور ښه وختونه. قربان دې شم. خان یحیی صاحب ستړی مشي. خیر اوسه. السلام علیکم و رحمت الله و برکات تا ته، تا اوریدونکو لیدونکو ته، چې څونه په پدې لایف کې وینې ټوله ته سلام. مبارزین به خورک شوی، به خینا درکه لکه سي والا د سي چل د لکو زه صاحب، ما ډیر خوښوم چې کله کله لایف رئیس خبرې وکړو، د افغانستان په باره کې نظر ورکو، نظر و ورو د خلکو د انډیوالانو دوستانو. وردک صاحب زبا یحیی صاحب نو پښتنو کوم، کچیر ته ویلې وردک صاحب ته وخت ورکه، ورده کوم کچیر ته لغ وکړي وخت نه در کوم، ځکه ته بیا هغه پنګنانې کیسې شروع کړې، هغه هغه مرغې والو ته او پلانې والو ته، چې پلانې ستا هغه زړې خبرې دي تکرار شوې دي، نوې خبرې تاسو نه لرئ. ښه مهرباني یحیی صاحب. الو کوزای صاحب، خو خبره د سوي چې د لایف کې کمزه او بدوره د ډیر په کې راغله، ځانم دی اوس وخت ته نه ډډه تک، چې موږ ویل دا جنجالي خلک چې کمزه کې بد کېږي، څوک په کوم کې مداخله کوي که څنګه؟ ها مهرباني یحیی صاحب، تاسو لن نظر واچوي وسني کډکی چې باندې او زما غ پریکړه باندې نظر واچوي، چې ما دا پریکړه کړې، دا پریکړه مې په زیاده وکړه. او دا اوسنی مناظرې لپاره چې دا خلک دومره جنجالونه کوي، یا د دې مناظره اړینه وه چې دې سره کړی وای، د یو متفکر او د کمپیوټر مناظره، آیا دا یو اړینه خبره وه که نه؟ حدیث د پیغمبر دی وایي، تاسو چې چېرته جاهلان ګورئ نو سلام تېنه واچوئ، تېنه تېر شئ. توجه دې خبرې ته. نو هغه هغه چې چیرته درس ویلی ده، هغه چې په کوم پوهنتون فارغ ده، یا په کوم څونه ملکو کې د اقتصاد هغه ورکړي پروګرامونه جوړ کړي، اشرف غني چې دا ټول افغانستان خلک یو جی سي بیا د اشرف غني یو په اقتصاد کې چې څونه پوی ولري، دونه پی ایچ ډی دونه درس چانه ده ویلی. دا د میو خبره. بل موضوع ده، زه د ټولو وطنوالو ته وایم، کدي هر خلګي دی ایډیا او دی هر نظر او دی هر فکر خلګي دی، باید په دې پوښی چې فارسی کې دا متل د وای از مدر از مدن خطا است. دغه دی 15 کال حکومت وکاو، دا یو پایتخت دی کابل ده، دغه هر کونج دی کابل یی دی یو پاچای مربوط، یو کابل دی واته پاچای نه جوړ خارو، چې ټول مساحت دی کابل. زه فکر نه کوم چې په یو ورځ کې خلق په ټول کابل کې ګرځیدل شي، دغه نه مساحت هم نه لري کنه، چې په کوتل خیرخانی نه ونی سي، ته پلی چرخی، له پلی چرخی نه ونی، ته ټاګي لوګر، ټاګي لوګر نه ونی سي، تر د ساوز ولسوالی چې ولسوالی دی په یو ورځ کې ته ګرځیدل شي په بستا کابل کې. نو دغه نه کې دا هو پاچایي ګانی جوړی وي. دې په وخت کې
د انسانانو غوښې په لیوانو په زمریانو د باغې وښو خوړلې. دې خپله یو کنډه کې چې دا د شورای نظار یو په اصطلاح هغه بخش کار یې کوو، دا انټرویوګانې چې ورکوي او چا سره مصاحبې کوي هغه د موقف وخت درته نه ښیم چې دغه وخت کې هم چا مسوس سره په پنجشیر کې و. دغه یې بعضې خبرو پروګرامونو ته وخته چې د یو 15 کلمې انګلیسي خبرې زده وي، بعضې جایو کې وړاندې کوو چې بعضې کومې ترجمانی ته یو هغه ته یو داسې معاون شخص دی، ده خپل د احمد شاه مسعود ما خپل معاونین معلوم و، خلک یې معلوم و، د جنګ دا داسې داسې ګروپ و، ټولی د نه لره ده د همغه مربوط سړی و. نو خبره دا د اشرف غني سطحه ډېره جګه ټیټه ده، پوه شو؟ اشرف غني کې نه ډېر جګ ده، موږ ته د دوی بدیل وښي، اشرف غني په خپل ځای پرېږدي، موږ ته دې چې دا څونه خلک په مخالفت کې دي وښي د اشرف غني بدیل دی موږ ته وښي، موږ همغه ته رایه ورکو. ولې؟ چې موږ توپیر د لسانی ژبني کلتوري هېچا سره نه لرو، موږ خلک چې یو ملي خلک یو، ملي فکر لرو، وطن ته کار کوو، د وطن خلکو چې موږ وطن آباد شي. بله یو موضوع ته تا اشاره وکړه الکوزی صاحب، دغه دنیاوال نه دي، دا شاوخوا دي چې موږ دنیاوال دي، موږ سره شریک ګاونډي ملکونه دي، جمع ده، جمع امریکا، جمع روس، جمع چین، دغه هم پوره نه غواړي چې په افغانستان کې ثبات ترسي. موږ که دین ډیر په موږ باندې کویداد رئیسی، اقتصادی مشکل رئیسی، دیونه ویو من باید دا وزغم چې من یحیی صاحب تاسو روسیا کې ژوند کوي، یلته به مهمه خبره ده چې خلک به د افغانستان د اوسنی نظام په حکله باندې او خصوصا د ډاکټر صاحب اشرف غنی په حکله باندې خبرې کوي، څه نظر لري هغه خلک دي ډاکټر صاحب اشرف غنی په حکله باندې؟ دلته چې خلک دي ډیر ټول ښه نظر لري، ښه نیک نظر لري د اشرف غنی. اصلا د افغانستان په باره کې اوس موږ او تاسو خود پوه شو، پخوا به چې یو چا چا ته چی ورکول د دغه د یو څه شي په مزد په بدله به د دپاره دفاع کوله. اوس خو اشرف غني ته موږ ته چی نه راکوي، که موږ ته چې اشرف غني چی راکولی نو موږ به خوا ته ناست وو، په وطن کې به وو، نو مسافري به هم نه کوله، داسې دربدري وو، بلکې وطنو ته به مزدوري دپاره او کار او کسب دپاره نه تلو، خو موږ به هم اشرف غني سره په مملکت کې پراته وو، خو هغه خو موږ ته چی نه راکوي. خو موږ مستقبل وینو، آینده یې وینو چې درخشانه ده. اوس خو زمونږ باندې هېڅ تکلیف نشته، شاید داسې وخت راسي چې دغه امریکا مو نه غواړي چې د اشرف غني په دې ځای پاتې شي، په دې چې امریکا مو افغانستان کې ثبات نه غواړي. ولې؟ د دنیاوالو خوله ورته ګرځي چې ته نور دلته چی کوي. شاید مخالفت روسیې مخالفت وکړي، امریکا یې مخالفت وکړي، چین یې مخالفت وکړي، ایران او پاکستان خو دا خو د اوبو مشکل موږ سره لري، د ځمکې مشکل لري، جغرافیایي مشکل لري، دوی خو هېڅ وخت کې نه غواړي چې موږ کې ثبات راشي. نو موږ دپاره چې څونه لکه ایران د دنیا قویدا پې دا څو کاله وي، څو کلونه څو که دا 10-15-16 کاله کېږي، 18 کاله په دې قویداد ده، خو خلک یې د حکومت په ضد نه چی کېږي. روس باندې د امریکا له طرفه داسې قویداد دي، خو خلک د روس خلک په خپل حکومت په ضد نه چی کېږي چې موږ باندې قویداد دي، د موږ روبل ډېر خراب شو ډالر په مقابله کې، موږ باید د حکومت د رئیس جمهور په مخالفت نه، سرچپه د رئیس جمهور خپل سپورټ کوي. موږ باید چې په موږ باندې څونه مشکل رئیس، موږ باید د اشرف غني، که د اشرف غني بل داسې یو خوشبین سړی چې وطن جوړوي، باید د هغه موږ ملاتړ وکړو. بعضې خلک مخالفتونه کوي، د اشرف غني نیوکې په کوي، دې نیوکې بعضې جای کې په جای دي، خو اشرف غني په دې 15 کالو کې هم کار ته چا پرې نه ښوده. ولې؟ چې د حکومت یې ورسره نیمه یې کړی و. دا خو یو 15 کاله تاسې خپل مستقبل خپل آزادي ته ته پرېږده چې دا څه شی کوي. 50% حکومت چور و، دا 50% به ده څونه کلک کړی و، خو نه کېده که نه. بیا یا فرین چې داسې د لیوانو له خولې که دا بعضې خلک ووایي چې دا پښتانه نشنلستان دي، امرالله صالح څوک ده؟ پنجشیر ده، د شورای نظار سړی ده،
همدغه ګوند سړی و کنه، ولې هغه غیب کوه؟ ولې چې امرالله سالم دغه وطن ته مسافري کړي، خارج کې وخت تیر کړی، ملي شخصیت ده، یو پوه شخصیت ده. وایي چې باید یو هغه ورځ ما خبرې واورېدې چې یو افغان ډګروال باید نور کچالو خرڅ نه کړي، نور باید ترکاري د سړک په سر خرڅ نه کړي، نن باید ایرانۍ ورته قمضه ونه کړي، یا یو پاکستانی ورته قمضه ونه کړي. ما خپل ورسره خان یحیی صاحب وژړلې، هغې چې دا احساس مو ولیدلې، هغې چې دا خبرې مو ولیدلې. امرالله صالح زما د امرالله صالح په باره کې ډېر مطالعه کړې. امرالله صالح نظر د هر څه شي نه، د افغانیت د افغان خاورو ته ډېر ژمن شخص ده. اوس پنجشیر خو د پخوا د پروان ولایت مربوط و، یو ولسوالۍ وه، مثال څو ولسوالۍ وي د پروان مربوط وي. مونږ وایو که د بدخشان او د نورستان سړی پیدا شي چې د دغه لیاقت د رئیس دولت د افغانستان د ریاست جمهوري د هغه لري، مونږ ورته لمبیک وایو. دا نه ده چې مونږ اوس په دغه شرایطو کې مونږ بل بدیل نه لرو، کنه نیمګړتیاوې ډېرې لري. دا پښتنو باندې چې په دا اوس عظیم وقار در سره مخکې ناست و، د دغو بغلان کې حق نه حق خلک چټي راپورونه ورکوي. پښتانه ځوانان ښه بایلمه خلک، د پوهنتون شاګردان، یعنی د مکتب شاګردان، دا محصلین باسي په حق و نه حق چې ته طالب دی وژني. د دغه په بغلان کې، په قندوز کې. خو خبره دا ده چې خدای به هغه ورځ هم راولي چې د دې کونړ سیند، د دې لغمان سیندونه، د دې پنجشیر سیند درته وباسي، د غزني دښتې ته ششګاو ته درته وباسي، د پنجشیر سیند. داسې ورځ به راسي چې د کونړ سیند به درته په توره بوره کې سوری د تور غره کې وکړي چې پکتیا او پکتیکا ته درته وباسي. دا ورځ را روانه ده. داسې به د افغانستان اوبه په ټول افغانستان، ششګاو دشته به درته آبادېږي، د تلارام دشتې به درته آبادېږي، د بغوا دشتې به درته آبادېږي، د دشتې اودان دي. خو چې دا اشرف غني خلک دولتداري ته پرېږدي، چې پرې نه دي، دا لړل تپلي، دا به همېش د مملکت کې مشکلات دي. ډېره مننه حاجي صاحب چې خپرونه کې د ونډه واخیستله، ډېر به خوشاله. ډېره مننه، رنګینه شپه درته غواړم. قربان مو شه. خیر اوسه، الله دې اجر درکړي. ډیره مننه دوستانو چې خبرونه کې مو ونډه واخیستله. همدومره خبرې بس دي. ژوند ژوند، ډیره مننه. الله مو مل ښې چارې، ښه وختونه. انشاءالله غني به زموږ رهبري.